ستاسو نوم دی؟ فیاض علي فیاض نوم مې دی. او څو وخت وشو مسافرۍ؟ مسافرۍ کې خو 14 کاله وشو تقریبا. 14 کاله دې وشو. یې د کوم ځای؟ زه مردان سره خاطر یو کلي یم اوسۍ ګلیاړی. ښه د اوسۍ ګلیاړی. اوسۍ ګلیاړی. او څو وخت نه شاعري کوې؟ شاعرۍ خو مې داسې یو 15-14 کاله وشو تقریبا. او کتاب دې چاپ کړی که نه جي کتاب مې لا نه دی. فیاض صاحب ارشاد د غزل نه مخکې یو څو شعرونه وړاندې کوم. په سرو لمبو مې ستا د غمه زندګي تېرېږي. په سرو لمبو مې ستا د غمه زندګي تېرېږي. جانانه راشه د سپرلي مازدیګري تېرېږي. ستا نه جدا ژوند ته زه څنګه ژوندون وایمه. ستا نه جدا ژوند ته زه څنګه ژوندون وایمه. په ما لازه لازه بې تا نه ارماني تېرېږي. د غریبۍ د خدای بنیاد د مونډه کونډه اوښکي. د غریبۍ د خدای بنیاد د مونډه کونډه اوښکي. ستا شخایس خورېرې په ما ځواني تېرېږي. ډېر ښه. نظار صاحب غزل دی چې ارشاد هغه کو ډېر پکې د اوښکو دریابونه راوړي. هغه که ډېر هغه کو ډېر پکې د اوښکو دریابونه راوړي. په ډوبو سترګو کې د مینې ډک جامونه راوړي. قربان د هغې مینې هغه مینانو شمه. قربان د هغه مینې قربان د هغې مینې هغه مینانو شمه چې د لمبو نه هم جانان له سره ګلونه راوړي. ډېر ښه ډېر ښه. د بنګلو ښکلي د اسمان مهربانو کې اوسي. د بنګلو ښکلي د بنګلو ښکلي د اسمان مهربانو کې اوسي. سړکونه عمر له د خوارو دیوالونه راوړي. دا شعر بیا ووایه. د بنګلو ښکلي د اسمان مهربانو کې اوسي. سړکونه عمر له د خوارو دیوالونه راوړي. او زه په دې سوي بیابان کې هسې نه یم ولاړ. زه په دې سوي بیابان کې هسې نه یم ولاړ. دا تودې شګې ستا د خور اوربل بادونه راوړي. زه په دې سوي بیابان کې هسې نه یم ولاړ. دا تودې شګې ستا د خور اوربل بادونه راوړي. او مونږ په دې موړ وطن کې غم د لږو تندو جاړو. مونږ په دې موړ وطن کې غم د لږو تندو جاړو. زمونږ په وینو ماړه کور ته اخترونه راوړي. مونږ په دې موړ وطن کې غم د لږو تندو جاړو. زمونږ په وینو ماړه کور ته اخترونه راوړي. او څه به راکوزي شي د امن پرښتې جانانه. څه به راکوزي شي د امن پرښتې جانانه. خلک مو منځ له د اما کما جنګونه راوړي. څه به راکوزي شي د امن پرښتې جانانه. خلک مو منځ له د اما کما جنګونه راوړي. بیا مې د زړه په اسمان پرېوتې وریځې د غم. بیا مې د زړه په اسمان پرېوتې وریځې د غم. فیاضه بیا جوړ تندر تندر نظرونه راوړي. هغه کو ډېر پکې د اوښکو دریابونه راوړي. خو ډوبو سترګو کې د مینې ډک جامونه راوړي. ډېره مننه. ډېره مننه ستاسو. یو جهان مننه. کور مو ودان. روز تللی مې شي په خیر. ساله ول ښه څومره وخت نه دا رباب غږي؟ رځي رباب خو کم وخت نه غږو. ګانا کو ډېر وخت نه. ډېر وخت نه کوي. څه وایي نن موږ ته څه دې راوړي دي زموږ لپاره د ملګرو ته څه وایي؟ نن به یو غزل به ووایو. خوشحال بابا یو رباعي به ووایو. ډېر به خوند وکړو چې خوشحال بابا شعرونه راته ووایي. چې په زړه یې ګرځوي وړې وړې. یوه ورځ به مې له دره وشړي. یاره ستا شونډې نبات او رکیب مچ دی. نو ښه به دا وي چې د شونډو یې وشړي. چې له تا پورې زړه نه وي تړلی. د هغه پورې زړه سله راتړي. او یاره ته چې د غیار سره خندا کې. نو د خوشحال پا لړمان درومي چړي
کتونه د لونګي کدی ونه د لونګ دا ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګا او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګا او کتونه د لونګي کدی ونه د لونګ دا او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګا او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګا چې پسیون کې تی چاپیر سمندر دے بیشک کلندر دے بیشک کلندر چې پسیون کې تی چاپیر سمندر دے بیشک کلندر دے بیشک کلندر بیشک کلندر دے بیشک کلندر بی نشی نششم وزچتا تپکاتشم داسی بی نشی نششم نزچتا تپکاتشم ویم چی جوڑ لکه د بنگی او کنش در کی د بنگدا او گلت د گل پرنگی د گل ونستا پرنگا او کتونا د لونگی کدی ونا د لونګ دا او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګ دا او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګ دا نو زه په اختر سکم چې مې یار ناراضي دلدار ناراضي زمونږ چمته ښکلی پریوار ناراضي زمونږ چمته ښکلی پریوار ناراضي زه په اختر سکم چې مې یار دلدار ناراضي زمونږ چمته ښکلی پریوار ناراضي زمونږ چمته ښکلی پریوار ناراضي که په ما باندې سوځېږي نو زه هم تا ته بلیږم که په ما باندې سوځېږي نو زه هم تا ته بلیږم او که ته شمه زه پتنګ یم او شمه هم ستا د پتنګ ده و ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګ ده او که ته ونه د لونګي او که دې ونه د لونګ ده او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګ ده او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګ ده نو یاره مسافر بسته کلی ته راځه ختمه کوي ځه او صبر مې تمام شو یاره مسافر بسته کلی ته راځه ختمه کوي ځه صبر مې تمام شو ختمه کوي ځه صبر مې تمام شو خوستاو د جانان مینی ډیر حیران کما سب درا زه خوستاو د جانان مینی ډیر حیران کما سب درا دا ولاړ ستا پننګ دا او ته ولاړ د دې پننګي و ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګ دا او کته ونه د لونګي کدی ونه د لونګ دا او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګا او ګلت د ګل پرنګي د ګل ونه ستا پرنګا غمجن مازیګر دی بیلتا الله خود ذره ولا جانا نموسا نو ملنګ مرګلي خو ډېره خوږه سندره مونږ ته واوروله نو اوس دلته کې یو بل مشر ناست دی ده سره خبرې اترې کوو چې دی مونږ ته څه کاکا ستړی مه شې وار مش تاسو ستړي مه شئ په خیر راغلی څه حال احوال دی بالکل خیر دی
څه نوم دی ستاسو؟ زما سپین نامه ده. سپین؟ بس صرف سپین؟ او څو وخت وشو مسافرۍ؟ مسافرۍ مې خو دا ښه ډېر وشو، تقریبا